Granu Katunku, Mardan Premier League Football Championship 2020 shuru ki Lalika ka tasveen naste Amin Lala naste da khak sar male na nekh panega da Mardan masharan da football playeran da nasti legend Gohar Lala hum naste Jawad Manduri se khabar tariqi ki aur Al Taghi Salarzi se hum chikam da MPL Mardan Premier League sadar de Ghulam Habib Salarzi se khabar ki wo saranas Ghulam Hussein se de aur Mumtaz Ali se da Malaysia na salamuna ra ligali di wa alaikum salamuna MashaAllah, MashaAllah. Lalika ka sarawal khabar ko lagi. The voice of Mardan, the pani, katunko, the pawatani, aur ko pawahari. Assalamu alaikum. Dewak ki mung sara. د تاجر برادله یو زلند استوري او ګران مشر لالیکا کا ناسته هغه سره خبرې کو چې مردان پریمیر لیگ شروع کیږي هغه حواله سره دې سوې او کیل کود د اهمیت بارے کې کوم ده نو خپل کشرانو ته وای تاسو نیخ پنیغه چې کوم ده او تاسو ته محمد علي د ملیشیا نه سلام هم رولېګو بسم الله الرحمن الرحیم وعلیکم السلام د مردان وای صاحب مردان ډیر زیات مشکور او چراغلی دي او د پریمیر لیگ بارہ کې پزدا دا وی مشدا د مردان د نوجوانانو د پاره یو خلیق دی او موږ دا کوشش کوو چې را لکه تاجر برادری د مردان د سونو بچی چې دی چې دا د ګرون باندې ولو بیږي او د دینه زمنګ دا د موږ د پاره د فخر خبرې چې نوجوانان د دینه په قومي ټیم کې شامل شي ا دې ته نو کرے ملو شي نو دا به زمنګ د پاره د خوشاله خبرې او څومره چې زمنګ بارونه په ملیشیا کې دی کې په دوبۍ کې دی کې په سعودي عرب کې دی څومره چې بار دی منګه دا غي ډیر شکر گزار یو چې اغي دا غزه نه مونږ سپورټ کوي او دا لیگ سپورټ کوي نو دا غي ډیر شکریا دا کو دا تمام ته ساتو چې دغه سه بدا مردان پریمیر لیگ دا کوي سپورټ کوي ستاسو مرستا ستاسو دغه به زموږ پکاري او زبا دې سونه چې دلته دا ټیمونه دي کم کسان دي نو زبا غي ته دا یو دغه کوم چې علي ګوهر لالا د ډیر وخت نه په دې فوټبال کې 35 سال نه روان دي زموږ سرداغه وخت نه تعلق او ورولید نو زبا دې نو جوانانو ته چې په دې ګرون باندې چې کم گیم دی کوي نو دی د خپل گیم او د اخلاق مظاهره وکي د خفغان یا د جنگ د جګړې د دې سيزون نه چې دا پیغام ورنه کی زکه دا کرونا 13 شوه او په دې کې زمونږ د دې پښتنو یو بل سره غمینه محبت ختم شوه دي اغه تل راغلی ختم شو لاس ملاول ختم شو نو موږ د دې لیگ مطلب دا دی چې موږ د خپل پښتانه او د مردان د عوام بیا یو بل سره غمینه او محبت او جوش او ولوله پکې لا پیدا شي او یو بل سره ملاو شي او محبت جوړ شي دا زموږ د پاره د تاجر اتحاد د پاره د سمال چمبر د پاره زموږ د مشرانو دا د مردان د پاره یو پیغام دی چې خګه مو کې ګټه د مردان دا او مونږ به دا وای چې خاکسار سیټي خاکسار سیټي چې کوم نه دا زموږ پیدایش تدیزه دی د دې خاکسار دی نو کو پدا سی ونه نو پړه کې بهم چې خاکسار خاکسار سیټي سپورټ کوم ډیر مننه تاسو الله مو خوشاله او آباد لره شیراز خان د مالټانا خا دا خدي ډیر د یورپ په میډیټرینین سی کې دی وعلیکم السلام په مالټا کې هم فوټبال کیږي ان شاء الله هم په دې پیج باندې وتاسو نیخ پنی غوم د خپل کلی ټیمونه وي په دې کې زو کتون کو ته وایم چې خاکسار سیټی نه علاوه د کې هوتی ایګلز مونږ سره یو ټیم دی د نه علاوه چې کم دی تخبی کینګز یو ټیم دی مونږ سره سکندری کس کورونا سٹارز د نه علاوه مردان خاص ټایګر چې کم دی
نو هغه هم موږ سره یو ټیم موجود دی او تورم آیار یونائیټډ چې کوم دی نو دام یو ټیم دی نو شپږ ټیمونه دي موږ سره فی الحال او راؤنڈ رابن ٹورنامنٹ بھائی او چې کوم ټاپ فور راشی نو هغه کې بیا ون او چې کوم ټو دی هغه به یو بل سره می چکی تھری او فور چې کوم دی هغه به می چکی نو دا ون او ٹو چې کوم ونری هغه به فائنل ته لاړ شي او لوزر به بیا تھری فور سره کوي نو فائنل ته به لاړ شي کسانو سره خبرې کوو موږ سره خاکسار سٹی انیسے ہوتا دا تاسو کتے چھے دیدا لوگو پا دیکھئے خاکسار منزل منگا کھولے دے او دیکھئے دا جامع مسجد ہم تاسو لی دے چھے او چونکہ دا بازار علاقہ دا ہول سیل کاروبار دے دل تا ٹول ہول سیل سامانون خرسی گی جولری شو دین علاوہ چھے کم دے دا خوراکس دا کپڑا مپڑا شون دا ٹول تاسو کتے چھے دا سے دا مردان خورے ڈیر زیاد لیجنڈس پیدا کری دی پا آگے فوٹبال لیجنڈس کی زمگا دا خوش قسمتی دا چی امین عثمان خیل سے وہ ہم دے غنڈے لر آگلے دے دا فوٹبال دا مینے دا محبت دا رول والے دا سپورٹس اور دا امن سپورٹ دا پارا نو امین لالا سر لگی خبر کو چگا دا مردان پریمیر لیگ تا پا کم نظر گوری او دا خاکسار سیٹی چی کم فینز دی اگی تا سا پیغام ورکول نان چی نورم سو فینز دی اگی تا سا پیغام ورکول گواری بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وائس آف مردان خوبیر مشکوری ما چی اگوی دی وقت کی ٹیم اوباسی او دی ایم پی ایل لپارا اگوی دوم را حل زلی کیا او دا ټولو نه چې زه ووایم نو ټولو نه ښه خبره ده چې زمونږ بار کوم مسافر رونه دي نو هغه وقتاً په وقتاً د مردان د هر خبر نه دوی خبر ساتي او دغه یو ډېر لوی اډوانټیج دی زمونږ د مسافر رونو لپاره او زه وعلیکم السلام څومره مسافرونه دي هغوی ته م شیریار خان دی ټولو ته زه تاسو ته ډېر مشکور یم موږ هم ټول چې څومره ملګري ناست یو تاسو یادی وو تاسو ته سلامونه کوو وعلیکم السلام دا وای صاحب مردان په بیهاب باندې به زه دا ووایم چې په مردان کې په لومړي ځل باندې یو ډېر ښه ایونټ روان دی ایم پی ایل مردان پریمیر لیگ چې زما فوټبال کې کو ما ډېر وخت فوټبال وکړو خو لکه داسې ایونټ مونږ نو کتلې چې څومره په جوش و خروش سره څومره په محبت سره او څومره په دې کې د خلکو څومره انټرست دی نو دا اوس چې مونږ کومه غونډه شروع ده دا مونږ د خاکسار سیټي یو پروګرام دی هغې لره راټول شوي یو او د هغې چې نومان سراپ زمونږ یو ښه ملګری دی هغه آنرز دی هغه دا پروګرام کړی دی مونږ به د هغوی لپاره دوام کوو او د هغه چې څومره پلیران ناست دي نو هغه ته به دا هم ریکویسټ کوو چې ښه ګیم وکړي او ښه سپورټس مین سپیرټ ما ظاهره وکړي او هر یو ټیم کې د مردانو کو هغه زمونږ هر یو ټیمي نو خبره داره چې دا مونږ یوه ناره ده چې ګټه به د مردانی او کو هغه زمونږ هر یو ټیمي او د ایم پی ایل د جرنل سیکرټری په حیثیت باندې زه به دا ریکویسټ وکړم ټولو ملګرو ته څومره چې کتونکي دي نو هغې ته هم ریکویسټ کوم چې تاسو مهرباني وکړئ مونږ سره په دې کې بھرپور شرکت وکړئ دا میچونه وګورئ کوم بار ملګري دي مسافر دي هغوی ته هم دا زمونږ ریکویسټ دی چې تاسو د وای صاحب مردان په دې شیشه باندې تاسو دا میچونه وګورئ دا به انشاءالله لایو میچونه یا او تاسو له موږ یو مزدار بهترین انټرټینمنټ درکوه ان شاء الله تعالی تاسو ډیر خوشاله ډیره مهرباني ډیر زبردست خبره تاسو وکړه اوس چې کوم مسافر رونه دي د نومونه بلګ والو او زه کیمرامین حسیب باجا تاسو دا تا د مرګری ټولو خې
عبد الاول مایار صاحب سلام را لګل دی وعلیکم سلام او شیراز خان پټولو سلام کړی دی شریار خانم سلام را لګل دی حزیم اوان وعلیکم سلام رازق خان زمګ ډیر غټ فین دی رازق خان وعلیکم سلام تحسین خان ام زمګ یو ریګولر ویور دی او تحسین خان مونږ ته ویلی دی چې سید علی شاه صاحب نه چې کوم دی انټرویو واخلې مقصود خان چې کوم دی ټولو ته سور سلام را لګل دی وعلیکم سلام او غلام حبیب لالا تاسو ته تحسین خان سلام را لګل دی او دام وی چې انټرویو ته واخلې نو بس در بشیدل جی حبیب سالارزی صاحب چې کوم دی د ایم پی ایل صدر هم دی مردان پریمیر لیگ او دی چې کوم دی ډیر خوږ زموږ مشر دی او د خواږو میٹایانو چې کوم دی د هغې چې اسوسیشن دی د هغې هم صدر دی نو دی به مونږ سره یو څو خوږې خوږې خبر وکړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم دا وای صاحب مردان شکریا ادا کوم او چې کوم داغي ویور دي داغیم شکریا ادا کوم چونکه په مردان کې چې کوم من ایم پی ایل شروع کړی دی نو د دې یو اوازدارې چې ایم پی ایل او وایس اب مردان څنګ په څنګ ان شاء الله زموږ مرګري د دې ټول ټیم شکریا ادا کوم ا د ایم پی ایل مقصد داري چې څنګه زموږ مسافرونه دي او په مردان کې موږ دادل تکم ویو کوو نو ان شاء الله دې ته ټیم په ټیم دا موږ لایو خو یو او د دې مقصد دا لري چې د مردان د خپل تاسو ته موږ دغل ته خایي د کې صدر صاحب د کې کم کم ټیمونه دي ډیر دي تیمان دی کہ منگ سر رشتے جی دی کہ منگ سر دا دی کہ منگ سر ہوتی گل دی خاکسار سیٹی دا خاکسار سیٹی بیانو والا مچیر رانے نیشی خاکسار سیٹی تغبے کنگ دی اور روستم دی تورو باتورانا او مایا ریٹ دا او مردان خاص دی دا ټول زمونږ چې کم دی چونکه منګه تعلق د ایگزیکټیو ارګنایزنګ سره دی منګ دا ټول سپورټ کوو دا زمونږ ټول نه دی او ان شاء الله زمونږ आवाज داري ګټه را مردان دا بالکل حسیب بچا نور نور خدی وعلیکم سلام اسم خان اسم خان دام وای چې کم زین تاسو خا باچا مردان خو زم ګډیر خاص مرګره دی وعلیکم سلام ها سلمان ملک خو زما کلاس فیلو مو غالبا آغا سلمان ملک بی خا نومان بھائی چې کم دین اسکو پہ سیوا دے وعلیکم سلام د نومان بھائی طرف نا السلام علیکم ناظم سے ڈیرا میرا بانی تا سم گا جوائن کو نور بز خپل یو زم گا گران مرگر دے وای صاحب مردان کی سو دے روان سے بہ تا سو ولی چکم دے نو سائٹ تنا سے لگراشے دے مشرانو نا دے وقت کی مونگ سرا دا خاک سر دے وقت کے زخپل سدیراوان تا ہر کلے ویم پا دے پروگرام کی سدیراوان سے بسدر سے بسر مونگا خبر اکڑے زخوارا ما چی نور تاسو گپ شپ چی کم دے زمگا سینئر نائب صدر چی کم دے آغی سر تاسو خبر اکڑے زو پا دے مرگرو لگو کرزم تاسو خپل گپ شپ جاری ساتے السلام علیکم کتون کو ہلے درو چی تاسو با پروخ صحت ماندے او چرتا چی مو سے نو خواد آباد و خوشحال بریالی ہو سے نو تاسو ته کډون کې څنګه پته ده الوی ایونت را روان دی په مردان کې او دا یقینا چې په مردان کې سره آل پاکستان کې بدایو الوی ایونت دی د فوټبال په تاریخ کې نو راغلی یو خاصه سټي د درانه مېلمانه مشران راغلی دي راځو چې دې سره خبرې اترې وکړو چې دې د ایونت باره کې څه اظهار خیال دی او دې د نوجوان نسل لپاره څه قسمه اقدامات تاجر برادری مونږ سره ناست دره د دې مخکې څه اقدامات لري او سو دا غیره پر سوچ اس دا غلری جی
السلام علیکم وعلیکم السلام سکندری جی مشتاق امام جب دی وکے لایو دے او غی سلام عمر علی گلے وعلیکم السلام وعلیکم السلام ناظم سے ناظم سے چدن ټول سپورټ ټول ګټه د مردان دا سکندری نوجوان نسل لپاره او ان شاء الله تا جو برادری نمون د ناس طرح چتا سو ایندا نوجوان نسل لپاره سه ان شاء الله مخکې دا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې ز د وایس اپ مردان ډیره زیاته شکریا ادا کوم مونږ چې دا مردان پریمیم لیگ شروع کړی دی نو دی مونږ سره څنګه پسنګ پدې کې چې کم دینو خپل هلې ځلې کوي څنګه چې تاسو جی پته را زمونږه د مردان د خور چې دا نو دا ډیره زیاته زرخیزه ده او ماشاءالله پدې کې د کرکټ په حواله سره یا نور حوالو سره ګورې نو ډېر خپل خپل پلیران نو تری فخر زمان به مونږ والو یونس خان به مونږ والو د بندسی بینا فوټبال دا یو ډېر زبردست نو دا ګور د دې صدقه نه کیږي هغه شانتي داغه حوصله افزائی نه کیږي نو په دې وجه باندې چې کم دی نو دا مونږه مردان چیمبر اف سمال ٹریڈ اینڈ سمال انڈسٹری او مرکزی تنظیم تاجران تاجر اتحاد دا مرګری مونږ راټول شو او لالا جی تاسو پته را چې دا چې کم دی نو د دې فوټبال ډیر تقریبا د 35-40 سال نه پدې کې دی نو مونږه د دې ډیر زیات خدمات دي نو مونږ دا خبر وکړه مونږ په دې باندې مونږه مشوره وکړه چې را مونږه په دې کې چې کم دی نو داسې یو مردان پریمیم لیگ چې کم دی نو دا وشي او په دې کې د کلاړیانو د غوشي نو دا کلاړیان په دې کې مونږ سره تکړه تکړه کسان به ان شاء الله راځي نو زمونږ خپل مقصد دا دی چې هغه بچ کم دی نو بیا خخه ډپارټمنټ ته ځي په دې کې باغی ته بیا د غي او باقی نن چې کم دی نو د خاکسار اونر چې کم دی طرف یو پروګرام دی او د کټسر منی دا او اب کیږي ان شاء الله نو بس ټول مرګري په دې کې راغلي دي او دا شانتی چې کم دی نو زمونږ نور سکندری چې کم ټیم دی مشتاق سیماب صاحب دا سه دا شیخ ملتون دی دا سه دا تغبه تورو مایر یونایټډ هغه چې دی دا سه نور مرګری دی مردان خاص ته نو ان شاء الله دا سه دا پروګرامونه بکیږي او دا هلی زلی بکیږي ان شاء الله او دا ګرمه ګرمه وي او دا به وایو چې ګټه د مردان ده ان شاء الله ګټه د مردان ده صافی صاحب زمونږ د ویور زمونږ د وخت وګوریا او تاسو د کمنټ داغي شکریا مدا کوي چې کوم ملګری مونږ سره فلایو دی او غی په سلامونه را لیږي عدنان بگشتہ جی عدنان بگشتہ جی وعلیکم السلام صافی سے بہت وقت کے منگ سرا بل دن مشرم ناستے اور راضی سے دین پختنوں کو چدا دی سو اظہار دے ددی سو تبصرہ دا او ددی دا زمون چې کوم اونر دی خاکسار سټی او دا نومان سراب چې کوم زمون ملګری دی نه داغي والد صاحب دی او فقیر سراب نو راځو چې د دین اور چې د دې فوټبال دی ایون بارا کې دی ستا سورات دی او د نوجوان نسل لپاره د دې مخ ان شاء الله څه قسم دا غوړي السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام اجی سے بدلوی ایونٹ را روان دی انشاءاللہ دا فٹبال او دا به انشاءاللہ دا ضلع مردان سے انشاءاللہ دا کی پی کے بلکہ آل پاکستان میں اولوی ایونٹ ہی چی فٹبال دا سی او ایون مخ کنے شوی کرکٹ ہو چونکہ لبغاڑی مڈیر دی کتون کی مڈیر دی او آغا حوصلہ افزائی من دا برا اپر منیجمنٹ نہ کی گی او دا فٹبال آغا شان دے داغی دا غن نہ کی گی ساتن ہم نہ کی گی نہ دونہ فیسلٹیز تو ورکی نو انشاءاللہ دا مونگ دا تاجر برادری ستاسو ملگر و مشرانو یو لوی مجاهده د نوجوان نسل لپاره تاسو قدم را پورته کړ هم تاجر برادری او د مشرانو نو تاسو دې بارکه څه خیال لږی بسم الله الرحمن الرحیم
د ټولو ناول خو زه د ستاسو د ټیم د وایس آف مردان ډیر مشکور یم چې تاسو دومره جدوجہد کوي دومره مباسه نو دا ستاسو او زمونږ په شریک یو ایونت دی چې په مردان کې کولاو شوی دی ایونت په مردان کې کولاو شوی دی خو دې د پاکستان په سطح چرته په پاکستان کې داسې لیگ نه دی شوی او ان شاء الله تعالی موږ د دې لیگ نه ډیر پر امید یو چې ډیر ښکلی رزلټ به دا راوړي زمونږ د دې لیگ کولاوېدو کې زمونږ یو مقصد و دا لیگ چې کوم دی د تاجر اتحاد او مردان سمال چیمبر د طرفه کیږي او په دې چې موږ یو خو دا ټو باسو چې کوم زمونږ د اوسو ماشومان دي دی کې ښه ټیلنټ دی خو چونکا داسې موقع ولا ناراضي نو په دې وجه دا پټ پاتې دي نو زموږ خو یو دا مقصد دی چې موږ د دې نه نچوړو باسو انشاءالله موږ په دې ایونټ کې به باسو تاسو ته به رزلټ د دې راځي که خیری او دویم زموږ مقصد دا دی چې څومره د ینګ جنریشن را لویږي په دې کوڅو کې نو هغې کې زموږ مین مقصد دا دی موږ دا د جهاد په شکل باندې کوو چې دا ایونټ موږ د دې لپاره هم کولاو کړی دی چې د دې کوڅو دا ماشومان د دې نشو نه د چرسونو نه د شرابونو نه آیس چې کوم دور دوره ده نن سبا په مردان کې د دې نه دا واړه به د ډیرو بدکارونه انشاءالله تعالی د دې ایونټ په توسط سره بچ کیږي نو موږ د مردان ټولو بچو ته دا وایو چې دا د خاکسار د خاکسار یاد هوتی لګي دا زمونږ د ټول مردان په شریکه باندې دی نو موږ تاسو ټولو بچو ته خواست کوو چې په دې ایونټ کې په بھرپور طریقے سره شرکت وکړي خوند هم ترې واخلي او ستاسو لار به هم دا جوړ شي انشاءالله تعالی څنګه جی تاسو د دې دا کتونکو دا نمونه لګما ته وایي چې هغې ته موږ سلامونه ووایو کتونکي تپوس کوي کتونکي دا تپوس کوي چې دا ټورنمنټ به کله شروع کیږي نو نور نورم شاته شم صحیح شو امیر صاحب تاسو ماته لګ نمونه والے چې کوم مرګری آن لائن دي زو تا دا جی مردان پریمیر لیگ فٹ بال چیمپئن شپ 2020 نو آو جی نو پدا چې کوم دی په 23 اکتوبر باندې شروع کیږي د جمعې په ورځ د مانځنه پس ان شاء الله فرسٹ میچ ته زموږ اوپننګ میچ دی او سبا هم په دې پیج باندې به موږ تاسو سره شیڈیول چکم دے گا شیر کو پاگے کے بٹول میچو نہیں اور لیگ میچو نہ بھائی کانٹے دار میچو نہ بھائی چکم ٹاپ فور راشی آگی تو بیا چانس ہی دا فائنل تلو دا پارا پلے آفس بھائی تھری پلے آفس بھائی نو ان شاء اللہ ڈیرا مزہ بک یو زل بیاز ہوئے ما چھ دا یونس سٹیڈیم کے بشروع کی گی چکم وعلیکم السلام ہاں جی او دا غلام حبیب صاحب تب کے سر سلام ڈیر رال جی خا او ونی سو کنه فخر او د مردان تاسو بابا فخر او تاسو بابا د مردان فخر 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 ګټه دا ګټه دا خاکسار سٹی او جی خاکسار سٹی او گٹی کو ہوتی ایگلز او گٹی نو گٹا چی کم دانا مردان دا زمگا مشاران تاجر برادری مونگ سر ناس تی مونگا سر جمال خان چیز کم زمونگا چی کم دا مارکیٹنگ مینیجر ہم دے مارکیٹنگ ٹول ڈی ڈل کی نو اگی نبا پختنوں کو چی ایم پی ایل بارکی
او نور دی سپانسرز ته دی سا پیغام ورکولی ورکی زګه چې دا ایم پی ایل چې کوم دی دا سپانسرز بغیر دا نشي کامیابی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. اول ډیر مننه د وایس اپ مردان کې په تاریخ کې لومړی ځل یو ښه ایونت شروع شوی دی د فوټبال چې داسې ایونت اول لرې منعقد شوی او دی کې ما او دم ټول چې ښه ښه کم فمز دي هغې ته زما دا ریکویسټ دی چې دا سپورټنګ چې دی دا زموږ د نوي کول لپاره دی چې تاسو موږ سپانسرز کې ولې چې موږ فردن فردن هر یو فمز ته ځو هر یو مارټ ته ځو نو موږ وایو چې تاسو موږ سپورټ کې ولې چې زموږ نوی کول چې دا د دې د فائدې لپاره دی ولې چې په دې ایونټ باندې زموږ ډېر ایکسپینسز دي ډېره خرچه ده نو موږ تاسو ته تاسو نه دا هیله لرو چې تاسو انشاءالله موږ به هر یو موړ او په هر یو نه باندې موږ سپورټ کوی انشاءالله تاسو تاسو ته موږ حاضرېږو او تاسو نه دا هیله لرو چې انشاءالله موږ سپورټ کوی دا ایونټ به کامیاب وي ګټه د مردان ده. زبردست اصل جمال صاحب ډېره مهرباني او اوس لږ د خاکسار سیټي چې کوم پلیئرز دي هغې خوا ته به لاړ شو چونکې مردان پریمیر لیګ دا خبره چې کوم ده ها ها ښه جی ښه ښه معیار ډېر کسان موږ ته کمنټس هم کړي د تورو معیار یونایټیډ یو نمبر ون فین زه به دا ووایم چې د ډومبی ورځ نه چې کوم دی ایم پی ایل کې دی مخکې مخکې دي او دی دا ناره وخي چې یووالی بریالي ده تورو معیار یونایټیډ موږ سره نمبر ون فین دی هغه زه غواړم چې تاسو سره خپله پیژنګلو کې او تورو معیار یونایټیډ چې کوم فینس دي د ایم پی ایل فینس دي هغې ته خپل پیغام وړاندې کړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زه اول خو ستاسو وایس اپ مردان ډیر شکریا ادا کوم چې داسې زمونږ د محفل لرالی او زمونږ هم دا ښکلې ښکلې زمونږ د مشرانو نه هم دا ښکلې ښکلې خبرې اورېدې زه دې ډیره شکریا ستاسو ادا کوم. خبره ټوله دا ده چې یم خو پخپله د معیارو نو سپورټ خو لکه مطلب دا دی لکه داسې نه شو کولی ځکه چې په ایگزیکټیو کمیټې کې یو خو بیا هم لکه مطلب دا دی مونږ دا وایو چې دا مونږ د مردان لپاره یو ښکلی ایونټ شروع کړی دی او په دې کې مونږ دا غواړو چې زمونږ دا کشر کول چې کوم دی دی راشي دی میدان ته راشي او میدان ته چې راشي نو مطلب دا دی به لکه د پاکستان په سطح د ټیمونو کې به هم د دې انوالمنټ وشي او خلکو ته به دا پته ولګي چې یاره په مردان کې یو داسې یو ټورنمنټ روان دی او نظاره به موشي نو په دې وجه مونږ وایو چې یاره دا په دې کې هر څومره ځکه زمونږ د چیمبر شو یا زمونږ د مرکزی تاجرانو یو ټولو مطلب دا خبرې پکې داغیم رالې چې مطلب دا ټولې سپورټ کوي دا ټول ټیمونه هغې سپورټ کوي چې مطلب دا دی لکه یو ښه طریقې سره دا اوچلیږي او خلکو ته مونږ دا پر پاکستان په سطح مونږ دې خلکو ته وښیو چې واقعي په مردان کې هم داسې یو ټورنمنټ کیږي چې هغه مطلب دا ټول دنیا ګوري او د دنیا لپاره یو مثال جوړ شي نو دا زموږ دپاره ډېره ده د فخر خبره ده مردان دپاره او مردان زنده باد او ګټه ده مردان ده. ډېره مهرباني دي دا تاسو زموږ را تاجر برادرې یو ګران مشر سره خبرې وکړې چې معیارو سره تعلق دی او د ایم پی ایل ایگزیکټیو کمیټې کې دی او د خاکسار سیټي زما په بیک ګراوند کې چې کوم پلیئرز ډېر زیات جوش کې دي اوس موږ هم د تاجر برادرې یو بل مشر چې د خاکسار ټیم چې کوم دی نو هغه نومان سراف سره د دې مقابله و په آکشن کې خو اخره کې وته پرېښودو او جی نو غلام حسین صاحب سره خبر کو چې هغه زمونږه په ایم پی ایل مردان پریمیر لیگ ایگزیکټیو ممبر هم دی او تعلق یې د خاکسار محلې سره دی ناغي سره به لږ خبرې ترې وکړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. زړومبه وایس اف مردان ډیره شکریا ادا کوم چې هغه
دل تراغلی دی او زمونگ نومان فکر حجری تراغلی او دی او دی میفل یو خکولا جوڑا کرده دا زا اڑنبه نومان فکر سراب دیر شکریه دا کوما چه اغیی دا طول را غن کرده دی او دا اغیی کم نن دا اغیی دا کت سرمنی دا دا اغیی دا پاره دا طول زمونگ یاران دوستان را غن کرده دی نو دا چې کوم ایونت چالو دی دا هم د دې چیرکه مونږ ته د اینی ټیم په څه طریقه باندې مونږ ته خوشحالي ملاویږي او مونږ یو انجوای کوو نو دا عموم یو انجوای له عموم راغلی وو او دا چې کوم پریمیر لیگ چالو دی نو دا ټول انجوای ده دا ټولو او زمونږ د تاجر اتحاد د ټولو مرګرو او د سمال چیمبر د ټولو مرګرو زه په دې کې یو خبره کوم خپل صراف اسوسیشن ته ومویم او بیا د مردان ټولو تاجرانو ته دا ویم چې کوم پریمیر لیگ شروع دی په دې کې تاسو د سپانسر دی سره سپانسر کې خبر پور ملګرتیا وکي سپانسر مطلب دا چې دی به تاسو لپاره ګراوند کې پلیکسونه لګی او په سوشل میډیا باندې ووم تاسو باقاعده نوم راځي اشتہارات به چلیږي نو تاسو په دې کې ټولو تاجرانو ته دا خواست دی چې کوم ځای پورې زما د آواز رسی تاسو مزید دا ویډیوګانې دا تاسو شیر کړي چې دې کې د ټولو تاجرانو ایډورټایزنګ وشي د ټولو تاجرانو مشورتیا وشي کم خلک چې خواهشمند دي هغې دې زمونږ سر جمال بهیي سره رابطه وکړي زمونږ صدر سره لازی صاحب سره لا زمونږ زم دې کې ممبر یم زمونږ استوسلون دی جی باسط بهیي یو خبره وکړه چې یاره زما نعمان بهیي سره مقابله وه دا حقیقت دی خو ما نعمان خان صراف ته بیا دا ټیم ځکه پرېښودو چې زما نو زه ټول ټیمان زه سپورټ کوم که هغه خاکسار سیټي دی که هغه سکندري ټیم دی که هغه د کس کورونو ټیم دی که هغه د شیخ ملتون ټیم دی که هغه ټول چې څومره که هغه تغبې دی تغبې زموږ معزالله خان ته سپیشل سلام هو ته ایګل دی نو ټول خو زه به د خاکسار سیټي زیات ځکه یادوم چې هغه زما رواره دی او ما ورته ټیم عموم پرې ایښی دی او بل دا چې زه هغه ټیم سره د دې پریمیر لیگ صدر جوړ شوی وم مثال لارځې صدر صاحب چې کوم دی نو هم واغشتو نو دوی به کې چې کوم دی نو زما نه صدارت هم واغشتو خو زه د دې پریمیر لیگ زه یو اهم کردار به انشاءالله دی کې ادا کوم انشاءالله ما باندې زه د ذمہوارونو نیم تختېدلی په دې کې به انشاءالله زه اهم ذمہواري ده زما په سر باندې زه به دې سره اینی ټیم په هر موقع باندې زه دې سره شانه به شانه ولاړ یم او زما ټولو سپورټرانو ته زما ټولو د مردان ټولو خلکو ته مردانوالو ته دا ریکوست دی چې دی په چې څومره د مردان خلک دي په 23 تاریخ باندې به دا پریمیر لیگ شروع کیږي او انشاءالله هر میچ ته دی کې بھرپور تعداد سره دی کې شرکت وکړي انشاءالله موږ به ټول په کیو او زه ټولو مرګرو تم دا ویم د تاجر اتحاد ټولو مرګرو تم دا خبره کوم چې دی کې به بھرپور طریقې سره شرکت کوو دا نه چې یاره دا زما روزګار خرابیږي او موږ دوکان کیو دا به انشاءالله د درې ګنټو میچونه وي نو انشاءالله زه د ټول تاجر اتحاد د ټولو مرګرو ته دا ویم چې انشاءالله موږ به ټول په هغې موقع باندې سټیډیم کیو ډېره مننه ډېره شکریا ګټه د مردان ده غلام حسین صاحب تاسو وضاحت وکړو چې نومان بھائی چې کوم دې ستاسو کشر دې زکم وتا ټیم پرې خو دو نه زما مشر دی زما رور دی بل دا چې زما مصروفیات ډیر زیات وو زما د صرافې الیکشن را روان دی زه د هغې په وجه ډیر زیات مصروف وم نو بیا مشرانو فیصله وکړه نو مشرانو په فیصله باندې خو مونږ فیصله کوو نو په دې وجه چې کوم دی نو مونږ زه بیا هم د دې مشرانو ډیر شکریا ادا کوم چې دې سال ارزې صدر صاحب خوښ کړو او یقینا چې مشران خو ټول مشران دي
ټول زمګرونه بیگان دي او بس دا چا قسمت او بس غزا قسمت او زم ما شرور دي سالار دي صدر سي بدل ته پکو سي خبره او کس خبره مو کا چیرې دا سالار دي صدر سي مې ما شرور دي او بیا دا نه مده کړم مې ربانی نو بالکل جی دا مشر او دا کشر خیال به پکې بالکل ساتو نو اوس مونږ لک دا کشرانو طرف ته زو دا خاکسار سیٹی چې کوم مینجمنٹ ته غم ناستے او ٹیم هم ناستے او ډیر پرجوش دی لالا جی زمگا لیجنڈ دا مردان لیجنڈ دے دا فٹبال اغیم ناستی دے زینا بلک سٹارٹ والو بالکل مونگ تا پتر جی جی دا خاکسار سیٹی چې کوم دے برینڈ مینجر او ډیر پروفیشنل طریقے سر اغی برینڈ مینجمنٹ کئی حماد نکی سے وہ سپورٹس کی دی چکم دے دی جاب ہم دا سپورٹس ریلیٹڈ ہو نو دی سارا خبر کو چی دی دا ایم پی ایل تب کم نظر گوری او دی خاکسار سٹی حوالے سرستا سے ایکسپیکٹیشن دی دا فین دا بسم اللہ الرحمن الرحیم ٹول ناول خوزو دا وائس آف مردان شکریہ دا کوم چیرالل اور خاکسار سٹی دا چکم زم دل تک گید رنگ دے دل ٹائم ورکو سنگ چی باسد سے پتا سو ہی چی ایم پی ایل تا پا کم نظر گورم نو سنگ تا سو پا انٹرو کیوی چی یارا ما پا سپورٹس کی کار کڑے پا فوٹبال کی سپیشیلی خو ایم پی ایل یو زویم چی زمو دا دی را روانو ما شمانو دا پارا دا دی مردان دا خلکو دا پارا یو دا سی ایونٹ تے چی دی بدا ان شاء اللہ سپورٹ کی خوب خام خا ذکر چی مونگا دے دغدا کڑے چی گٹ دا مردان دا کدا خاکسار سٹی ٹیم دے کدا تورو دے کدا کسکورو نے دا ٹول زمو ٹیمز دی لیدا دے چی دے کی کم نوجوان دی دا مخ ترا شی دے نا ٹیلنٹ چی دے مخ کے لڑ شی اور گٹا اور بیلات پا کی ڈیفینیٹلی اشتا خو مونگ بھائی چی دے نا ٹیلنٹ مخ کے را شی اور سپورٹس چی دے دا پروموٹ شی دا دے سنگ چی دے نور مشرانو مخبر اوکڑا چی دا دے پا ذریعہ مونگ بھائی چی دا کم یوت تے زمگا دا مخ کے را شی اور کم نن سبا پا دے نور ایکٹیویٹیز کی انوالو دی اسپیشلی ڈرگز دے یا کنا موبائل کی دی دا ہیلدی ایکٹیویٹیز نہ اپناوی نہ مونگ بھائی چی دے خوا راشی اور زو ٹول تدا ریکویسٹ کم چی دا راشی گیم سپورٹ کی 23 تاریخ دا دی ان شاء اللہ اوپننگ میچ تھے پیونا اسٹیڈیم کی 2:30 بجے بدا سٹارٹ کی گی اور تاسو تدما ڈیر ریکویسٹ تھے چی تاسو راشی او دا سپورٹ کے مردان سپورٹ کے گٹا دا مردان دا ڈیرا مہربانی حماد بزدا ہوئے ما چی دا زما کلاس فلوم ہو پا کالج کی او دا سپورٹس مین سپیرٹ خبر اوکڑا نو مونگا با چی کرکٹ کو نو یو طرف تا با حماد کپتان یو طرف تا وزو کپتانم خدا را چی مونگا چی تا جگڑ ندا کڑی تا نش نش یاد چی مونگا لکا چی چاو میچ اگر تو چاو میچ بیلو بس مونگا نو زو دا شانتی دیڈیر خم میسج ورکو یوت تا او دا انجوئے که دا میچ چی سنگا دا غونڈے که دا گیدرنگ چی کم دے انجوئے که کووڈ 19 دا وجه نا چکم دے خلق ډیر زیات پکور کې د غشیو نو دا د فوټبال سره به یو رونق جوړ شي حماد بھائی جی یو شارټ میسج دے سپانسر لور کوم چې زمونږ په مردان کې لکه وړو کې غټ سپانسر نه دی او چې سونه سپانسر رالل نو پاره به لکه دا ایفیکټ وشي چې لکه زمونږ کم ټیمز دي زمونږ پلیئرز دي په دې کې داسې ماشومانان داسې نوجوانان دي چې هغه ډیر داسې بیک گراوندز نه دي چې لکه هغه نشي سپورټ کولی بل چې سونه سپانسر دې ته راځي نو کار به دې سره آسان هم شي مینجمنٹ ته به هم آسانه شي او بل لکه چې کوم زمونږ هغه د دې د شاته مقصد دی به پوره شي نو زما سپانسر ته دا ریکویسٹ دی چې سونه دې ته رال نو دا ایونٹ به انشاءالله هغه شان کامیاب شي او دا هغې به خو ډیفینیټلي پروموشن به کیږي د هغې هغه شان خو د دې ټورنامنټ د کامیابۍ لپاره سپانسر له پکار دي چې هغه زیات نه زیات راشي او موږ سره کوپریشن وکړي دی کې بالکل حماد تاسو ډېر زبردست خبر وکړه ها وعلیکم السلام زوار بھائی ہاں بالکل بالکل مینیجر دے دا کس کورو نو اسٹار سکندری اسٹارس نو اگی ملگر سر ناستی او زمگا پروگرام نیخ پر نیخ گوری اسماعیل پکی ویلے چھ خاکسار سٹی زمگا ٹیم دے مونگے سپورٹ کو
او څنګه همات خبر وکړه چې دې کې لکه بیگ او سمال سپانسر نه دی چې یو کس وړو کې دکان دی هغه وایي چې زه لس زره روپۍ چې کم دی په دې باندې ماشوم له بوټان لم په دې باندې زه فوټبال لم نو بالکل هغه راتلی شي او غټ گراؤنڈ د پاغې کې د ایڈورټیزمنٹ ډیر زیات طریقې دي بیا سوشل میډیا چې کم پیج دی نو دا مونږه د مردان ګټه د مردان د وایس آف مردان او مردانوال خلک همیشه د مردان د پاره چې کم دی نو سټیپس اوچت کړي دي نو دغه شان دې مونږه والنټیر بیس باندې به دا سپورټ کوو او څونه چې سپانسرز دي د هغې به مونږه فری انشاءالله پیمنټ خو بخیر هغې ایم پی ایل ته کوي خو مونږه به چې کم دی نو فری د هغې تشهیر کوو د هغې چې کم میسج دی هغه به نورو ته کوو سکولونه کالجونو ته مونږه چې کم دی اسپیشل ریکویسټ کوو نور خبرې به مونږ سره جواد بھائی ہاں جی وعلیکم السلام بلال رورا سنگھ خی ٹک ٹاک غالباً داد لندن نا دین پس جواد ماندوری صاحب چکم دے ڈائریکٹر اسپورٹس دے پہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے خو ایز کنسلٹنٹی والنٹیئر سروس چکم دے دی پرووائڈ کی ایم پی ایل لا او دا برین چائلڈ چکم دے اغم دے جواد صاحب دے لکڑوں بھی آئیڈیا چکم دا اغم دا پیش کرے دا نو دسرا لگے خبر ترکو چے دی صف مہربانی باسط صافی صاحب او وائس آف مردانم ڈیر شکریہ او دا خاکسار دا سٹی دا اونر دا ٹیمم ڈیر شکریہ چغی او ڈیر بہترین او یخکلی ایونٹ آرگنائز کرے دے ز جواد ماندوری ایز اے چیف آرگنائزر مردان پریمیر لیگ دا وائس آف مردان دا چشی پا وساطت چی سمر دا مردان خلق دی ٹیم کے ما گوری پا چشی بانی ماسر علی علاجیم دا دی ناس دی دا خاکسار سی ٹی پروگرام کے مونگ ناسیو نو ٹولو تا تاس تا خواست دی چی یونس سٹیڈیم تا دونی بجی پا 23 تاریخ بانی راشے او تاسو یو انٹرنیشنلی ایونٹ نہ بتا سو خوند والے سنگ چپ انگلینڈ کے انگلش پریمیئر لیگ کی گی سیم آغا شان چلپ ماحول کراؤڈ نر بھرپور خمو کا بلب ترلنگ ماحول میچ نہ بکی گی پیون سٹیڈیم کے نو ټول عوام چې کم دی چې څومره تاسو ټول راشي او خپل خپل ټیمونه سپورټ کړي د خاکسار کې چې څومره ایریا نږدې دلته خلک پاتې کیږي په بینک روډ باندې په کار د خپل خاکسار سپورټ کړي داسې د هوتی خلک ته خپل هوتی ټیم سپورټ کړي او د تورو معیار چونکه دوه غټ کړي دي نوې کړي دي خپل تورو معیار سپورټ کړي داسې تغبیش وا ایون ټول زمونږ ناره دا چې ګټه د مردان ده د مردان لپاره ډېر د خوش قسمتۍ خبره ده چې په مردان کې دومره غټ ایونټ کیږي د فوټبال خاص کر زب دا ویم چې دا مردان د فوټبال د دې ینګستر د پرم ډیره د خوش قسمتۍ خبر چې دومره غټ ایونت کیږي او دا به ان شاء الله د پاکستان د ټول نغټ ټورنمنت د فوټبال نو تاسو ټول راشه خپل خوان دی واخلي او سپانسر ستا یو پیرز بیا وېما چې دا ډیره خم موقعه ده سپانسر تم ډیره خم موقعه ده چې غیری پکې د خپل چې سب پروډکټس دي دغه چې سدي سرویسز دي چې دغه خو پراپر پروموشن لري غیپه خو پروموشن کیږي یو خو اپورتونټیز دا په ډېر کم پیسو تاسو ډېر ښه کافی مارکیټینګ کیږي نو راشه تاسو پکې خپل سپانسرز ورکې پلیرانو ته بده دی فایده ملو شي او زه خپل چونکه هوست باسط صافی سے بیزی دی نو زه خپل چې کم دی نو لالا جی لا مایک موو کم دی لالا جی نو یو سوته پوسنه وکړو د فوټبال خاص کر د مردان پریمیر لیگ په حواله سره اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم دا مردان وائس آف مردان شکریہ باسط صافی صاحب شکریہ ادا کوم چہرہ اور دا ٹیم آنر نعمان سراب ہم شکریہ ادا کوم زکا جنن منگ ٹول اوز منڈے پدے ایم پی ایل کے واری سار نارے سو سے با امیر بشار خان اور دیر شکریہ منگ سرے دیر خو میٹنگو کو اور دیر خو دادگیری نے راکلے چہر ہر قسم تاون دا گیا کو ڈی سی مردان شکر گزار انشاءاللہ ڈی سی با منگ سرے دادا منگ سرے ڈسٹک گورنمنٹ خد آگی پا تاونے کو اور دا آگیم شکر گزار یو کمانڈنٹ صاحب پی آر سی اغیم خ میٹنگونه اغی سره شو دا اغیم شکر گزار یو هر قسم تاون دغه او دا کم آنر چې زمونږه د دې چې دا کم ټیمونه دي
ان کې اغشتي دي دا غي شکر گزار یو او زه د مردان عوامو ته کم خاص کر چې کم زمون شایکین فوټبال یو شوقیان دي غي ته ټولو ته دعوت ورکوم چې د جمعې پروسکه خیری ان شاء الله 2:30 بجې مونږ به لومبه میچ د مردان فوټبال پریمیر لیگ چمپینشپ دا غي ابتدائی میچ به او ټورنمنت میچ به نو زه ټولو ته عوامو ته او ټول پلیئر ته د فوټبال ټول کې کې پلیئر چې دا زما आवाज اوري ان شاء الله تعالی راځي کې پړم بیزل باندې په یو ډیسټریکټ کې منځ دا اعزاز ان شاء الله زمونږ د مردان عوامو تحصیل شو ټول ډیسټریکټ مردان تحصیل شو دا پریمیر لیگ په مردان کې په مردان کې پړم بیزل شو او زه په دې باندې دا سمال چیمبر چې دا هغه کو جواد ماندوري او مونږ ډیسټریکټ فوټبال اسوسییشن ډیسټریکټ فوټبال اسوسییشن خو په دې کې میټینګونه کوو او آغاز مو کو مونږ د آنر چې کوم دې کې بیا په آنر هغه دغه کې اکشن کې شرکت وکړو دا غي شکریا دا کوم خاجی خا وعلیکم سلام دا ټول زما رونه دی او کشران می دي خاجی خا انی مهربانی مهربانی الله دې خوشاله ساته بس روغانی سه وخت را ډیره مهربانی او ته څنګه ته هم راځي ته هم په کمیټه کې دا فوټبال موږ سره کمیټه کې د اختر مهربانی مهربانی وعلیکم اسماعیل وعلیکم سلام وعلیکم سلام وعلیکم دا ټول اجازه والا دا خبرې په ذخیره کې اجازه لور کوم او د سمال چیمبر مردان اسوسییشن او جواد ماندوري او د سار ټولو تاجرانو او دا کم آنر چې دي دا مردان چې کم دا ټیمونه مونږ سره دا غټ کردار پکې دا آنر دي چې دا ټیمونه غي اکشن کې واغشتل او دا مردان ډست ټول پلیئر چې دا غي ټولو ته مبارک باد ورکوم چې دا په دونه غټ ایونت کې غوډي شکریا ادا کوم چې کم سمال چیمبر والے دي او کم دې کې کم مونږ سره آنر دي غي ډیر شکر او ګټه دا مردان ده وعلیکم السلام وعلیکم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه تاسو د دې ریکوست چې دونه دې ریکوست کو او زه د وایس اپ مردان شکریا ادا کوم د خاکسار سیټي اونر نومان فکر شکریا ادا کوم چې هغه نن موږ د دعوت راکو او ان شاء الله دا ایم پی ایل چې کوم دې مردان دا په نېشنل سطح او انټرنېشنل سطح دواړو باندې به کامیابیږي او دا به د مردان فخر جوړیږي نو دې کې خو ټیمونه ډېر دي او ټول د مردان ټیمونه یې ټوله ګټه د مردان ده ان شاء الله خو زه چې کوم ټیم سپورټ کوم خاکسار سیټي دی زما ملګری نومان فکر سراب د خاکسار سیټي سپورټ کوم او ان شاء الله دا ایونت چې کوم دی نو دا دې دا ګټه به ان شاء الله د خاکسار سیټي د نومان فکر سراب به دا عبد الله خان یو ریکوست را لګل دي چې سمي سره پکې خبرو کې نو سمي امیر شریف خدا غي نمخ کې است اقبال رو ته زه خواست کوم چې هم پکې غب شپوله کوي دا خوجره د پښتنو جره دا او د وطن نه چې کوم بهر مرګري دي زیات ترغي تاسو په وای صاحب مردان باندې ګوري مننه تاسو ډیره شکریا ډومبي شکریا خو دا وایس مردان دا کو چې دی خپل قیمتي ټایم منګل راک او منګل دلتا خپل ډیر قیمتي ټایم راک په الله ګران شه ډیر خبرې نه راځي خو وای خاکسار سیټي به سپورټ کوو ځکه چې دا فقیر جی صاحب دی او نو مان فقیر دی دا مردان تر په دې شي ډیر منډه وای نو مهرباني وکړه رورا ک دا بار کوم ملګری دی په جمع سلام مردان چې دا کوم ملګری رورا مش له لازمي راشه په 23 تاریخ باندې زمنګ مش سپیشلی چاته وای چې راشي یا سپیشلی چاته سلام دا مردان خلک چې سومره دی دې شي زونه کډیر مطلب دا دی انټرست ساتي او ګوهر لالې جی موږ سره ناشته په دې کې دې ریمند ترلې سمال چیمبر او زموږ د تاجر برادرې دا یو کوشش کوو کړې دي ان شاء الله زمما سمال چیمبر سره خپل تعلق ساتم ځکه چې ملګری دي ز خپل عدالت طرف مشرکو ما نو زه د ګجو خان د مردان د تاجرانو ته دا بیا
ډیره مهرباني گجو خان سٹینڈ وذ ایم پی ایل مردان او ګټه د گجو خان ګټه د مردان سمیر راشد ماشاء الله سمیر اور ډیر زیات ډیماند دی اول خدای لاله جی ټول نه زیات ډیماند دی دا غنه پس چې کم دی نو خدای تاسو خپل په جنګلو چې کم دی دا وایس اف مردان کم یور زی غی سره او کې او بیا دا خپل مرګرو ته او دا مردان خلکو ته څه پیغام ورکول غواړي السلام علیکم ډیره مهرباني زما نوم سمیع الله دی او زه په ینګ یونایټیډ فوټبال کلب کې گیم کوم او میډ فیلډر یم او په دې ایم پی ایل کې به ان شاء الله خاکسار سیټي طرفه گیم کوم او عوام ہوتا تھا مونگ درخواست تھے ان شاء اللہ دا ٹورنامنٹ ڈیخا ٹورنامنٹ تھے اور پمردان کے بلکہ پاکستان کے دا ٹورنامنٹ ہو سپورٹ چر تم نے شبیدہ فسٹ ٹائم کی گی زمونگ عوام ہوتا درخواست تھے رش ان شاء اللہ پگن تعداد کی رشی اور دا ٹورنامنٹ کام کی ان شاء اللہ تیرا بنا بالکل دا مردان دا جی استاسو ریکویسٹ ماتا پکی کالم راضی دا وکاستورو تا جی لگ زیو خائے را روان دے وکاستورو کتاسو زما وائس اور نو پخپلے چ کم دے نو مان فقیر صراف حجرے تراشے خاکسار محلے کے او مونگ سرے او بل رور ہم ناستے آغا سر با لیکن خبرو کو خپل پنج پی جنگلو کے او دا مردان خلکو تتاو سب پیغام ورکول گوڑا السلام علیکم دیر مننا والی صاحب مردان والا جتا سمولا مکر اقل دا خبرو با دخو خدیش تخپل دانی دیر زیاد خوشا لے ما دا کم پروگرام جتا سو روان کردے دی دا او سب بوری چونکہ با مردان کی اڈو شوی ندی دیر دا پخر و دیر دا خوشا لے خبر دا لا ٹورنمنٹ لا شورو ندی دا غی نمخ کی جگم دی دا گورت دا سی خپل محفل جوڑ دا خوشا لے دا گپ شپ قسمہ قسم مشران راغل جدا سے دی سر زمو ملاقات نہ دے شبے دا پلومبی چانس من دے او ان شاء اللہ جکر دا پروگرام شروع کی گیا او شروع شو نہ تب گورم چلا کدی نور سونا قسمہ قسم مشران قسمہ قسم خپل خپل خلق او ډیر عزت والا دی راضی او دا پروگرام به کامیاب باندے دے دی پے دا باندے چھ کم دے دا پروگرام دے کہ شکر دے ډیر مخ کر روان دے اللہ بدا کامیاب ہو نما بیام دے مردان چ سونا مشران دی سونا کراؤڈ دے سونا فٹ بال شوقیان دی دی تما خواست چې وی مون سره بدی کې مرګرتیاو کې مون سره دا مخ کې ویسه ام اوس دیا تر دمون د فٹ بال د کشرانو د پاره ډیره د خوشاله خبره د بدی کې بدغی شو من دو شیخ کاره بشی د غی فٹ بال په کې ښکار شي او زه خپل دانی درې کوم د اجرانو مرګرو چې دا پروګرام را مخ کې کړی ټورنمنت را مخ کړی دی ډیر زیات شکر گزار ما او الله دې داسې قسم مشران ډیر را پیدا کی چې دا د خپل خپل پروګرامونه کوي ګراوندونه باندې ډیر د خوشاله خبر دی زاس خبر دا ډیر مننه السلام علیکم ګټه د مردان ګټه د مردان د بالکل جی مشران سره مونږ خبر وکړي زبوه ما چې لگ جی دا عباس صاحب چکم دا خاکسار سٹی کوچ دے نو اغم مونگ سارا ناستے پلینگ 11 بدی سلیکٹ کئی ہو انشاءاللہ سباب مونگا داستا دا خاکسار سٹی چکم ٹیم دے داغے 11 بمونگا داستا خیو سبسٹیوٹ بخیو او دی دیر زیاد یو سپرائز یخ دے پل بارائی چکم دا مردان نا بار آغا سٹار چکم دی دینے دی خولی اس پتہ نہیں لگی چھ بار ملک نرا غواڑی او کنا دا بلوچستان افغانستان اس دا پتہ نہیں لگی خدا دی کوچ سر خبر کو عباس صاحب سر چھ دا خاکسار سٹی بارکی دی سویل غواڑی ایم پی ایل بارکی دی سویل غواڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم استاذ دا وای صاحب مردان ډیر شکریا دا کوم تاسو مال مکرا کړه یو ډیر خپل محفل جوړ دی د ایم پی ایل ابتدایي لمحات دی په مردان کې د فوټبال پروموشن د پاره چې سمرا د سمال چمبر اف کامرس سمرا خدمات دی روزاغه ته خو نظر کې ګورم چې هغه کم کاویز چالو کړی دی د پلیئر د پروموشن د پاره فوټبال د پروموشن د پاره نو دا یو ډیر بهترین کاویز دی په مردان کې دا پړمبی ځل باندې داسې یو ترتیب سیټ شو یو سیستم جوړ شو چې هغه کې ینګ پلیئرانو ته مکمل شو مختلف ټیمونو پلیئرانو ته مکمل شو هغه پلیئران چې هغه سره بالکل هغه نیډی پلیئرانو هغه سره ډیر ضرورت و هغه ته د کیټس د بوټس وغیرہ هغه په دې کې پرووایډ شو د مختلف قسمه فرانچایزز د سیړه او نور چې دینو د فوټبال پروموشن دي سره ډیر زیات چت شو خلکو کیمپس لګول مختلف کیمپس دي کړه شو دي کې د بار پلیران را لغی سره دایي کمبینیشن جوړ شو اغه د مختلف کوچز نه سیز دکل پدې کې نو ایم پی ایل خو ډیر زبردست یو ایونت دی په مردان کې زه مچ دا مخ کې مو چلیږي نیکس کال کې
په هوم اوی رغه باندې دا ایم پی ایل چلیږي دا یو ډیره بهتري مردان لپاره دویم خبر دا چې زه ایز ای کوچ د حکسر سیټي منګا د کلند کې رغه اعلان شوی دی د لیګ اعلان شوی دی نو منګا کیمپ خو بیا پکې انفارچونیټلی دا کرونا مسله رااله نو زمونږ هغه چې کوم هغه اکټیویټي وو هغه پاتې شو اوس مونږ چې کله نه دوباره د دې اعلان وشو د دې ټورنامنٹ اعلان وشو دا هغې نه پس چې دی نو مونږ کیمپ ولګو په یونس سټیډیم کې مونږ خپل ګراؤنډ جوړ کړی دی هلته د حکسر سیټي په نوم باندې. وعلیکم السلام جی. نو مونږ خپل ګراؤنډ جوړ کړی دی هلته هغې کې باقاعده مونږ ریګولر پریکټس کوو زمونږ لکان الحمد للہ ډیر زبردستی دی کې مونږ سره د بار نم پلیران دي هغه نومونه زه نه اوس کوم نه ځکه چې هغه مونږ ټیم پلاننګ کې ساتلی دي هغه به انشاءالله په این موقع باندې تاسو ته پته ولګي چې د کم کم ځای پلیران دي مونږ سره. نو زه وایم چې د ایم پی ایل چې کم ډیره مردان د فوټبال پروموشن دپاره یو ډیر زبردست ایونت دی. زه ډیر شکر گزار یم د اسمال چیمبر آف کامرس چې هغه یو داسې ایونت مردان ته راوړو او پلیر د پلیر پروموشن کې به دا یو ډیر مددګار ثابت وي. السلام علیکم. بالکل جی عباس خان ډېرې ښې خبرې وکړې او مونږ سره د خاکسار سیټي کیپټن جمال خان هم ناست دی چونکې دا د ایم پی ایل چې دی دا پلیئر دپاره د پلیئر ویلفیئر پلیئر دی که هغه سټوډنټ دی که هغه سره ډپارټمنټ سره گیم کوي یا بېروزګاره دی چې په کال کې یو ځل هغه ته پته وي چې سیزن به کیږي زما خپل خپلوانو زما چار پیرچل خلک به ما ویني په ګراؤنډ کې دا د هر یو کلاړي یو ارمانی له سل روپۍ هم ورته ملو شي. نو زمونږ دا کوشش دی چې دا ایم پی ایل دا بار بار کیږي لکه سسټینیبلی. نو جمال خان سره به خبرې وکړو چې دې ایم پی ایل باره کې خپل ټیم باره کې سویل غواړي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ټول ناول تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو رالے او دلته زمونږ ټیم مطلب سپورټ د پاره رالے او د ټیم دا خبرې مخ کې خلکو ته رسول د پاره تاسو یو رول ادا کو. او ایم پی ایل چې کوم دی د مردان په هسټری کې په اولنۍ پیر داسې یو لیک کیږي چې دی کې به د پلیئرز ویلیو سیوا شوه او مطلب فوټبال په مردان کې شته خو هغه شان نشته چې څنګه کرکټ چلیږي. او په دې کې ډی ایف اے والا هم ښه رول ادا اسمال چیمبر والا ټول مرګرو پکې ښه رول وکړو باقی په مونږ باندې دا په کراوډ باندې دا چې دا ایونت کامیاب کی او یو ښه طرف ته دغه بوزي چې هم دا خلک سبا راځي او زمونږ د پاره داسې ښه ښه ایونت ارینج کوي او خاکسار سیټي چې څونه پلیران دي انشاءالله ټول ښه فیلډ فاټ دي ښه گیم به ښه خپلو کراوډ ته به ښه گیم ښه انشاءالله کوار ټیم ګټي. جی امین لالا ماشاء اللہ کیمرا ہو تو نہیں سے دے وقت کی مونگ سرا دا خاکسار سٹی منیجر چکم دے چکم ٹیم سیلیکشن بکی جنید خان مونگ سرا موجود دے آغی تاسو ایم بی ایل تا پا کم نظر گو رے سپورٹس کلچر تا پا کم نظر گو رے اور خاکسار سٹی چی دا ٹیم دے غی تا پا کم نظر گو رے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ٹولو منوالو ډیر ډیر شکریہ وائس آف مردان چیمبر آف کامرس والا او دا ټول مردان ټولو کشرانو مشرانو امزولو تا او د دې اکټیویټیز بارا کې دا یو فوټبال لیگ شروع دی او دې کې ټول شرکت وکیا دا ستاسو د ماشومانو کشرانو د پاره یو ایونت چې دا د غلط کارونو نه او د نشو تماشو نه بچ شي او دا ګراوند طرف ته لوبو طرف ته راشي دې اکټیویټیز بارہ کې مونږ لګیا منډه ترډې ووا او لګیا دې کې خدمتونه دا کوا او خاکسار ټیم طرف مو فل سپورټ کوا او ټول ته دا خواس کوا چې راشه او میچ وګوره او دې ټول سپورټ وکې او ګټه د مردان دا. السلام. ثانک یو ډیر مهرباني نومان بھائی مونږ سره راغې انتظار کې غنیا ختم تاسو په میسجز کې ډیر مرګرو مونږ ته وی چې نومان بھائی نومان بھائی نه سره خبرو کې دی وخت مونږ د خاکسار سیټي چې کوم اونر دی نومان فقیر سره هغه سره ناس یو
هغه سره خبرې ترې کوو چې هغه دا ټیم په کم سوچ واغستو د خاکسار سیټي او بیا د خاکسار سیټي چې کوم دا لوګو دا هغې حوالے سره وای د خاکسار مالی باره کې وای او ایم پی ایل باره کې ټولو خبرو کړ تاسو خپل ټیم باره کې تاسو ویل غواړئ بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول خوزو د وایس آف مردان د مردانوال خلکو انتهایی مشکور یم انتهایی مشکور یم ستاسو او په دې مکرخه کې زه د ایم پی ایل ارګنایزیشن چې کومه کمیټي ده د هغې انتهایی زیات مشکور یم چې دومره ښه ایونټ یې جوړ کړو د مردان چیمبر آف سمال ٹریڈر سمال انڈسٹری د مرکزی تاجران تاجر اتحاد گروپ زیر سوری لاندې جوړ کو انتهایی د دیم زیات مشکور یم او د ټیم حوالے سره تاسو سوال وکړو نو تاسو ته وځم چې پتی چې زه یو گولډ سره تعلق ختمه جولر زیم خو د ایونټ شروع کېدو نو د خاکسار سیټي د خاکسار مالی چې کوم مالکانو نو دی وی چې دغه شروع کیږي او مونږ ډېر کمزور یو زمونږ وس نه کیږي نو زمونږ لپاره د خاکسار سیټي ټیم تاسو واخلې نو د خاکسار سیټي ټیم چې کومه کمیټي وه دا ټی وی کا آواز کم کر دی دا چا لګولې دی جی ٹی وی کا آواز کم کر دیں نو بیا په بلنه شادی حال کې دا غي اکشن شو چې پکې په خطر طریقه باندې په خپل انداز باندې خاکسار الکانو لپاره د خاکسار سیټي ټیم مونږ واغشتو او دا غینه پس صدر سے وی لگو خاندا دا غینه پس سلسله شروع شو د خاکسار سیټي بیا پکې کرونا راغله او ان شاء الله تعالی تاسو ته پته راځي ټورنمنت مردان پری د خاکسار سیټي ټیم مونږه غشت دي د فوټبال ټیم دي او ان شاء الله تعالی دا به مونږ په لحاظ زله جاری ساتو او زه د مرکزی تنظیم تاجران تاجر اتحاد ملګرو او ور سره مردان چیمبر آف سمال ٹریڈر سمال انڈسٹری د ملګرو د ارګنایزیشن چې کومه کمیټي ده خصوصا جواد بھائی چې کوم دی زمګه باسط بھائی حسیب باچا ستاسو ډېر زیات شکریہ ادا کوم چې مال دومره په شارټ نوټس راغلی او دا پروګرام مو ډېر ښایسته کو مال ډېر مزه راکا څنګه چې دا پروګرام په خپل طریقه روان دی ان شاء الله تعالی زما پوره پوره امید دی چې مردان پریمیر لیگ په یونس سټیډیم کوم عمده کشان پوره من طریقې باندې وکیږي ان شاء الله او زما نورو رونو تم زما چې کوم نور رونو دی اوه ټیم دی شپږ دی هغې تم دا خواست ان شاء الله چې زمون د وسس مدد یې مونږ تاسو سره کوو خو ان شاء الله تعالی د رورې یو مثال به قایمو چې مونږ ټورنمنټ هم وکړو او په ښه طریقه هم وکړو او ان شاء الله تعالی 23 اکتوبر باندې که خیری په یونس سټیډیم کې د جمعې پر ورځ تاسو ټول میلمانه خاکسار سیټي چې هر یو ټیم میچ راځي ان شاء الله مونږ ورته ناسیو مونږ به انجوائے کوو او باسط بھائی نور تاسو فقیر محمد زمګ ورور دی هغه یو ریکویسټ رولې کو چې نومان بھائی ته وای چې یو نعره وخی نو هم د خپل ټیم اناره فخر دا نو دی مونږ بھائی مردان دا بیا ګټه دا نه دا مردان دا ګټه دا مردان خاکسار سیټي زنده باد خاکسار سیٹی فخر دمردان فخر دمردان او کتون کوم ډیر زیات شکریہ دا کوم چې مونږ له ټیم راکو او زمونږ دا ماته ګوډه خبرې مورې دي یرا صدر امیر صاحب له زور کما چې دی ایک څه کم دی لګ جوش کې لګ نارا پدې مرګرو باندې وې صافی صاحب تاسو په دا نومان بینو کوم مشتاق سیماب صاحب وې شهر ما ټیم مضبوط کړل دي او هو دی ایګلز ولم ناری وخی او تورو ما یار یونائیټډ ما هغه ویچره فارم کیو تر به ولا ځان نو شي فارم کیو نو مان بای خپل ټیم بارے کې سوچې د دې چې مې مټي دي د دې کم پلیئرز دي نو آیا هغه ته مضبوط دي تکړه دي کدي سو وي یار زخه د هر جیت خو ځان له خبره ده ان شاء الله هغه پکې راځي خو زه درته ایمانی خبره کوم زه د ایونت ته ډیر خوشاله یم ماشا الله ګټه مردان ګټه هر جیت دا د گیم یو حصہ ده پکې راځي خو زه ایونت تم خوشحال یم او ان شاء الله ګټه مردان ده
دعا با کوم عمدہ چې ان شاء الله تعالی خاکسار سیٹی اوګټی او ګټ الله پاک مال راکی او زما ان شاء الله الله نه سوال دی او بل دا وایس اف مردان په شیشه باندې دا وایس اف مردان په شیشه باندې دا کمانډنٹ صاحب ډیره شکریا ادا کوم چې هغه ورځې په یو ټیلیفون باندې مال ټایم راکو او زمون چې کم مطالبه وی کم دغه وو هغه انډر سپاٹ یې موږ له اپروول راکو ما سره د ارګنایزیشن کمیټي جواد مندوری صاحب نواز صدر صاحب سالار زی جی صاحب دا ټول ناستو او پس پاغه ټایم یې موږ له اپروول راکو نو ډیر زیات مشکور یم د ډیپټی کمانډنټ صاحب د کمانډنټ صاحب د ڈی سی صاحب هم انتہائی مشکور یم چې موږ له پدې کې یو لاس راکو یو اهم رول یې ادا کو او ورسره د مردان انتظامیه چې کومه ده خصوصا ڈی پی او او دا غی ټول هم انتہائی مشکور یم ڈی سی عبد وزیر صاحب اب انتہائی بس خسرے دے منگلے پر ایونٹ کے لاس راکو او انشاءاللہ دا مونگ دا غی پر ڈاٹ باندے دا کمانڈنٹ سے پر ڈاٹ باندے انشاءاللہ مونگلہ با دا غرا کی غرا کی او دا نن دا کٹ سر منی ستاسو پا دا کتون کو پا دا غا کی راولم پا نوٹس کی چدا یو کٹ سر منی وا خو کٹ سر منی اسی او بانا دا ما پس چل دا خپل ملگری دا ارگنائزیشن کمیٹی مردانوال خلق وائس اف مردان دا پشتو نیوز یوسف جان بھائی شازیب بھائی با زما یو بانا و چی دیم را ٹول شیو او پدی خاکسار سیٹی کی ما سرا دا سی سا مضبوط سپانسر نشتا نو زو دا امجد بھائی شکریہ دا کوم اللہ بی جولر والا ما سر پکے لگا مرستا کڑے دا هم شکریہ دا کوم ما سر ایسا لگا ڈیر مرستا کڑے دا ڈیر خو ندا کڑے خو لگا ڈیر کڑے دا او دا غلام حسین جی صاحب زمونږ چې د صرافا اینڈ جولر ایسوسییشن جنرل سیکرٹری دی او ان شاء الله کمنګ پریزیڈنٹ ته زمو دا غیم شکریا ادا کوم د لالا جی دی شکریا ادا کوم او پټولو نه ضروری چې کما خبر ادا ز خپل والد سره جی فقیر محمد صراف او زما د رونو زما د تر زامنو زما د ترونو ز د خپل خپلوانو د خاکسار سیټي د مشرانو د کشرانو د امزولو د غي شکریا ادا کوم چې مالې سپورټ راکو ما سره پدې کې منډو والا د جمال زموږ چې کم کپتان دی دا غډېر زیاته شکریا ادا کوم او د پلار د والد صاحب جی فقیر محمد سره په یوزل بیا شکریا ادا کوم چې مالې بالکل پدې سیس کې مخونه والا او مال خلار راکا زمخ کی طرف ته داغي په ډاټ باندې روان شوم ستاسو په شیشه باندې زه داغي شکریا ادا کوم او ملګرو ډیر انتظار وکړو داغي لپاره معذرت غواړم ان شاء الله وړه شان کټ سر منی دا ستاسو ټول په اجازه باندې شروع کوم ډیر مهرباني ملګری باسي صاحب ډیر سیریس دي نو یو نارو بہت وہ لگو بالکل گٹا دا مردان دا گٹا دا مردان دا گٹا دا مردان دا گٹا دا مردان دا گٹا اکثر سٹی گٹا اکثر سٹی گٹا اکثر سٹی زندہ باد فخر دمردار فخر دمردار فخر دمردار تو روم آیا یونائیٹڈ فین عمر اگلی دی یووالی بریالی دا یووالی بریالی دا یووالی بریالی دا عابد جولرز ابھی تو زخواس کوم چراشی اور گوہر لالا جی ابھی تو ہم حدل تبور امیر صاحب تار تھا خیال کا کٹ سرمنی چکم دینو اغم گا شروع ہوا
دینا مخکم چکم دے کٹ سرمنی پر یونس سٹیڈیم کے شے ہوا تو چونکہ سپانسر چکم دے دا کرونا دا کووڈ 19 دا وجہ نہ بدل شو ایو نوے سپانسر دی سر راگے نو نوے سپانسرشپ دا پار بیا آبیسلی چکم دے نو ایو نوے شرٹ بکاری نو دا سیکنڈ شرٹ تے دا خاکسار سٹی دینا مخکم دے دیو شرٹ ہو پاگے کی خاکسار مال چکم انو آغا مین سپانسر ہو اس چکم دے نیو سٹی جولرز زما پا خیال لاما شرٹ لیدے لے نہ دے آو خولے کا گورو چے سپانسر سوکتی آو شرٹ سنگ دے دا شرٹ لگا لگ لگا کے آو دلور کے پٹ وقت دکی چی بیا خالی دین علاوہ 23rd اکتوبر باندھے ڈومبے میچ تھے او خاکسار سٹی دا غدا پارا تیار دے بالکل نو ٹیمونا ہم پدی کی تورو مایار یونائٹڈ دے کس کورونا سٹارز چکم ستوری بزلی گی مردان خاص ٹائگرز ہم دے یو ٹیم دین علاوہ تخت دا بادشاہانو تخت بائی کنگز اغم دے او تورو مایار خمایات کو کنا پا سٹارٹ کی او کم یو ٹیم پکے پاتے شو جواد بھائی برابر شو آو جی آو دادے ہسی پاچا لے گا رانیز دیشا کتن کو تدا شرٹو خایا لگ رانیز دیشا نمونہ بسو کخلی جمال خان راشی تاسو او دا پلیئر نوم والے اغا براشی سلیمان راشد کٹ والی بس سلیمان دا کٹ سرمنی باقاعدہ یو وڑا شان کٹ سرمنی دا غی باقاعدہ آغاز کو دا بسم اللہ الرحمن الرحیم زمون دا کٹ سرمنی دا غی باقاعدہ آغاز کو زخپلو کھلاڑیان تیو خپل شرٹونا اور سرا فٹ بال زمون چکم شوز وغیرہ دا واخلے دا مشرانو سلیمان خان دے ڈومبے راشی اللہ سو پڑکاو کے کن شکر گزار یو دا العابد جولی گزار یو چاہی اکثر سٹی سپورٹ کو زبیر شاہ صاحب جیو ینگ پلیئر دے ماشاءاللہ زبیر دا پارا پڑکا عباس صاحب جی کم دے آدم مزنگ ینگ ٹیلنٹ تے زبردست عباس سرفراز اجاز خان رشید رشید صاحب دراشی بہت زبردست امجد صاحب تاسم پخپل مبارک لاس باندھے جمال خان تشرٹ ور کے لالی کاکا کیمرے تو گورے سمیع اللہ تخواست کو ما چراشی سمیع اللہ
چې کوم بیک فیلډر دی او امید لرو چې دی به زبردست خاکسار سٹی بھوٹان چکم دی شوز دا ٹیم مینجمنٹ تا چکم دے شوز با حوالہ کی دا دا مینجمنٹ او دا سپانسر دا طرف نا العابد جولرز نیو سٹی جولرز نیو سٹی جولرز پا گجو خان کے ڈیر زبردست شاپ تے او العابد جولرز اولڈ عباس زبردست رونالڈو گڈ شوز ہم جد ابرار تز دعوت پر کوم چے پخپل مبارک الاسو بھوٹان مینجمنٹ تپاول کی دے سرا زمونگا پروگرام پا اختتام ترسی العابد جولرز العابد جولرز چکم دے منگا ڈیر زیاد شکریہ دا کو او دا نیو سٹی جولرز او جنید ماندوری تا زد مائک حوالہ کو ڈیر زیاد منون کتن کو تا یوی یوینی مگینٹے نا چکم دے زمون دا پروگرامو کا تو دا پروگرام مقصد نا ہم تاسو خبر شوی پاخرہ کتاب صدق ہوئیو چی دا فوٹبال پریمیر لیگ چکم پر 23 اکتوبر نمبر یونس سٹیڈیم مردان کے بدونی میں بجے پانے پر سٹارٹ کی گئی ٹو لوگ کتن کو تھا آغا لوگ غاڑو تھا چکم دا فٹ بال سر شوق لری آغا زوانان ہوتا دغه پروگرام دعوت لری خاص عمر سر ولار دے ان شاء اللہ 23 اکتوبر پانے پر چکم دے دا مردان دا زوانان دغه با سٹیڈیم تک کوزی گی او دغه چھو پتہ سو برائے راس پورا یو جہان مننا السلام علیکم